مونږ دا روان کوم نسل دی نو دې پرنټ په موبایل باندې او شپه باندې مستوپ دی بیا اول تشیر گټي بیا ډکشن گټي دا غشان ماحول کې بلد شي بس بیا په سو پوډریان شي سو په کې پیمن شي سوک سو سوک سو او بهر حال زبدو مې مچيرا د دینه مونږه نجات کو او خپل کار تکار او خپل مشرانو سره خپل خدمتداري کو او منډه تړ وسره وو چې څنګه مونږ صحیح شو داسې به دا نور پوډر دا خو یو سبق دی خلکو ته چې مونږ ولا ورکو په یو میسج په طریقه باندې مثبت د مونږه ملګري خبرو کړو.